د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه اپیل کوم. د همت لوړواله په خپل عدد لامل کیږي چې د ملتونو ودا او پرمختګ پکې رامنځته شي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایي: وسارعوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها كعرض السماء والارض اعدت للذين امنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. جبالا تاسو همیشه هڅه او چټکتیا کوئ په دې کې چې الله جل جلاله تاسو لپاره مغفرت در په برخه کړي، همدارنګه تاسو ته جنتونه درکړي چې د هغې پراخوالی د آسمانونو او د ځمکو څخه ډیر لوی دی. دا د هغه کسانو لپاره چمتو شوی دی چې په الله جل جلاله او د هغه پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې ایمان او باور ولري، او دا د الله جل جلاله فضل او کرم دی په هغه چا باندې چې خوښی شي ورکوي، او الله جل جلاله د لوی فضیلت خاوند دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د اسلام مبارک دین په خپلو لارښوونو سره ټول خلق دې ته هڅولی دي تر څو لوړ همت ولري، او همدارنګه د کار هڅې او د بیا رغونې لپاره خپل ګړندي ګامونه پورته کړي، او همدارنګه د لټۍ او په ځمکه کې د فساد د خپراوي د مخنیوي لپاره کار وکړي، او همدارنګه په دغه برخه کې خپل رول ادا کړي. همدغه باندې د اسلام مبارک دین هم راغلی دی، او د اسلام څخه مخکې نور رسالتونو هم په همدې باندې ټینګار کړی دی. الله جل جلاله په دې اکلا په قرآن کریم کې فرمایي: أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. جبالا آیا تاسو ته د موسی علیه السلام د صحیفو په هکله خبر نو درکړل شوی، او همدارنګه د ابراهیم علیه السلام د صحیفو په هکله چې هغه همیشه وفاداری کوله چې هیڅوک به د بل چا بار له ځانه سره نه وړي، او د انسان لپاره یوازې هغه څه دي چې هغه یې هڅه کوي، او خپله هڅه او کار او زیار به هغه ډېر ژر وګوري. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د همت د لوړوالي اندازه موږ ته بیان کړې ده، او ټینګار یې کړی دی چې باید همیشه موږ او تاسې د لوړ همت خاوندان اوسو. پدې اکله نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې یقینا الله جل جلاله کریم ذات دی، او په خپل هغه کرم ډیر زیات خوښوي، همدارنګه لوړ اخلاق خوښوي. همدارنګه عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه فرمایلی دی چې تاسو خپل همتونه مبایلی او خپل همتونه لوړ ساتئ. پدې اکله الله جل جلاله دې ابو طیب متنبی ته خیر ورکړي چې دغه شعر په دې اکله ویل دي: زه د خلکو په یبونو کې سنو ګورم لکه د هغه چا په سیر چې د بشپړوالي توان لري او بیا هم کوته هی کوي. د همت لوړوالی یوازې یوې برخې ته نه شاملیږي، بلکې مناسبه ده چې دا په ټولو هغو چارو کې ثابت کړی شي چې انسان په خپل ژوند کې سرته رسوي، چې له دې جملې څخه عبادت هم راځي.
د اسلام مبارک دین دې ته انسان ان هڅولې دي تر څو په ټولو چارو کې د ګړندۍ ګامونه پورته کړي او د عبادت په ډګر کې بیا چټکتیا وکړي او په دغه ډګر کې یو له بل سره سیالي وکړي. لکه چې الله جل جلاله په دې اکله فرمایلی دي چې تاسو همیشه هڅه کوئ تر څو الله جل جلاله تاسو ته مغفرت په نصیب کړي او همدارنګه جنتونه درکړي چې د هغې پراخوالی د آسمانونو او د ځمکو د پراخوالي څخه لوی دی او دا یوازې د هغه چا لپاره تیار کړی شوی دی چې هغه پرهیزګار وي. همدارنګه الله جل جلاله د هغه چا لپاره چې په خپل عبادت کې هڅه او کوښښ کوي د لوی اجر ضمانت کړی دی. په دې هکله هم الله جل جلاله فرمایلی دي چې ژباړې په لاندې دې ډول ده، څوک چې د آخرت لپاره کار وکړي او هڅه او کوښښ وکړي او هغه مؤمن مسلمان وي نو د هغوی سایه به قبلیږي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل ژوند په ټولو چارو کې د لوړ همت څخه کار اخیستلو چې په دې کې عبادت هم راځي. الله جل جلاله هغه ته په خپله وینا کې داسې وویل چې ژباړی په لاندې ډول ده، په بستره کې نغتونکي یا د شپې پاسېږه مګر لږه برخه د شپې نیمایي د شپې یا د هغې څخه لږه او قرآن کریم په ترتیل سره ولوله. نو له همدې لپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د شپې تر دې حده پورې ودرېدلو چې خپو مبارک به یې درد شروع کړو. کله چې په دې هکله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وکړی شوه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل آیا زه شکر کوونکی بنده ونه اوسم؟ همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل صحابه کرام او امت ته په دې باندې ټینګار کړی دی چې خپل همتونه لوړ کړي. په دې اکله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کله چې تاسو د الله جل جلاله څخه کوم سوال کوئ نو د فردوس جنت سوال ته وکړئ، ځکه چې هغه د جنتونو مینز او لوړ جنت دی چې پاسه په د رحمان ذات عرش دی او د همدې ځای څخه د نور جنتونو نیرونه بهیږي. د ربیعه بن کعب رضی الله تعالی عنہ څخه روایت دی هغه وایي چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو شپه ومه نو دغه لپاره مې د اوداس اړتیا ورته راوړې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماته وفرمایل چې سوال وکړه. نو ما ورته وویل چې زه الله جل جلاله څخه دا سوال کوم چې له تا سره په جنت کې یو ځای اوسم. هغه ویل دې پرته نور سوال هم وکړه. ما ورته وویل چې همدغه سوال بیا هم کوم. نو بیا یې راته وفرمایل چې تا خپل نفس په دې باندې اموخته کړه چې زیاتې سجدې وکړي. د همت لوړوالی په عبادت کې د دې غوښتنه کوي چې په ښه ډول ترسره شي او د هغې اغیزې د انسان په سلوک اخلاقو کې رابرسېره شي. هغه باید دروغ ونه وایي، خیانت ونه کړي او همدارنګه چل او فریب ونه کړي، د خلکو مالونه په باطله توګه سره ونه خوري. نو په دغه وخت کې بیا د عبادت د ادا کولو موخه ترلاسه کولی شي او په ترس کې د برابری رامنځته کیږي چې دا پخپله د اسلام د مبارک دین د بنسټونو د جملې څخه ګڼل کیږي. د همت لوړوالي د ډګرونو څخه یو بل مهم ډګر د علم ډګر دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته امر کړی دی چې همیشه تاسو د الله جل جلاله څخه سوال کوئ چې تاسو ته ګټور علم در په برخه کړي چې د هغې اغیزې ټولو خلکو ته ورسیږي. لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي تاسو د الله څخه سوال کوئ چې ګټور علم درته درکړي او همدارنګه د هغه علم څخه پناه غواړئ چې هغه ګټور نه وي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به همیشه په خپلو دعاګانو کې همدا ویلي چې اے الله زه پناه غواړم له تا څخه د هغه علم چې هغه ګټور نه وي. نو ګټور علم هغه حقیقي وسله ده چې په هغې باندې هیوادونه ساتل کیږي او ملتونو پرمختګ پکې رامنځته کیږي، ځکه چې په نړۍ کې هیوادونه د علم له کبله پرمختللي دي او هغه هیوادونه چې په شا راغلي دي په هغوی کې علم نشته. صحابه کرامو او تابعینو هم په دې بنسټ باندې کار کولو چې هغوی به خپل علم په طلب کې د لوړ همت څخه کار اخیستلو. ابو هریره رضی الله تعالی عنه به همیشه د حدیثو په غوښتنه کې د لوړ همت څخه کار اخیستلو او هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه ډیر زیات حدیثونه هم را نقل کړي دي. همدارنګه د ابن عمر رضی الله تعالی عنه هم په دغه ډګر کې د
لوړ همت څخه کار اخسلو کچیر ته مونږ او تاسو راشو عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہ حدیثونو ګورو نو هغه هم په دغه برخه کې خپل رول ادا کړی دی او د لوړ همت څخه کار اخستی دی. همدارنګه مونږ پخوانی علما ګورو چې هغوی د علم په ترلاسه کولو کې په ټولو ډګرونو کې پرمختګ رامنځته کړی و او ټولو خلکو ته یې بغیر له کوم توپیره ټولو ته رسولو، ځکه په دې سره دوی د الله جل جلاله راضي کولو او ټول بشریت ته یې ګټه رسوله. نو همدا و چې د دوی نومونه په زرینو کرښو باندې لیکل شوي دي او د تاریخ په حافظه کې دوی همیشه لپاره خوندي دي. همدارنګه د لوړ همت د ډګرونو څخه بل هم عمل کول دي. اسلامي شریعت په دې باندې ټینګار کړی دی چې د علم ترڅنګ عمل هم باید پرې وشي او د دې مرتبه یې ډېره لوړه کړې ده. قرآن کریم د عبادت او د عمل ترمنځ یو زیوالی راوړلی او دا یو له بل سره تړلی دي، لکه چې په دې هکله الله جل جلاله فرمایي: فإذا قضیت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. همدارنګه الله جل جلاله په دې باندې ټینګار کړی دی چې نیک عملونه ترسره شي او په دنیا او آخرت کې باید په دې لپاره نیکار وشي. الله جل جلاله په دې کې فرمایي: من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. همدارنګه الله جل جلاله په بل ځای کې فرمایي: ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. همدارنګه د علم او د عمل کولو باندې په ټول انبیا او ټینګار کړی دی. هغوی په عمل کولو، آدم علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، لوط علیه السلام، همیشه په خپلو چارو کې پرمختګ کولو او په خپل علم باندې به عمل کولو. نوح علیه السلام نجارو، ادریس علیه السلام خیاطو، صالح علیه السلام سوداګرو، داود علیه السلام آهنګرو. نو له همدې لپاره دوی په خپلو کسبونو کې د کار کولو او همدارنګه د هڅې د کولو باندې کار کولو. یوازې دا نه چې عمل پرې وکړی شي، بلکې په دې ترڅنګ باید همیشه په دې باندې کار وکړی شي، تر څو که چېرته یو څوک کم کار کوي دغه کار کولو توانمندي ولري. ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته همیشه په دې باندې ټینګار کړی دی چې که چېرته تاسو کم کار کوئ نو باید په دغه ډګر کې تاسو په ښه ډول سره ترسره کوئ، ځکه چې همیشه انسان باید هغه کار ترسره کړي چې هغه کولی شي. همدارنګه د همت د لوړو درجو څخه بل هم د ټولنې خدمت دی او د بېوزلو سره مرسته ده او د اړمنو خلکو اړتیاوې پوره کول دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې اکله بیلابیل حدیثونه راغلي دي چې ټول په همدې باندې ټینګار کوي چې باید د اړمنو خلکو سره د هغوی مرسته وکړی شي تر څو هغوی خپل ځای ته ورسیږي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د لوړو بنسټونو څخه چې باید ټول خلک په هغې کې یو له بل سره مقابله وکړي هغه دا دی چې باید موږ او تاسې لوړ همتونه ولرو تر څو د هیواد خدمت وکړو. د هیواد خدمت کول پخپله د ایمان یوه برخه ده. الله جل جلاله موږ او تاسې ټولو ته په دې باندې امر کړی دی چې د خیر او د ښېګڼې په کارونو کې باید یو له بل سره موږ او تاسې ضد وکړو او ګټه ټولو خلکو ته ورسوو. همدارنګه په هغه چارو کې باید یو له بل سره کار وکړو چې هیواد ته ګټه رسیږي. په دې هکله بیلابیل آیتونه راغلي دي چې ژباړې په لاندې ډول ده: تاسو د خیر او د ښېګڼو په کارونو کې یو د بل څخه مخکې شئ، ځکه تاسو ټولو راتګ الله جل جلاله ته دی چې هغه به تاسو ته په هغه څه باندې خبر درکړي چې تاسو په اختلاف کولو. الله جل جلاله د خپلو بندګانو کې د هغه کسانو صفت کړی دی چې هغوی د خیر په کارونو کې چټکتیا کوي او همدارنګه د هغې ګټه دنیا او آخرت کې هغوی ته ورکوي. همدارنګه د لوړ همت څخه بل هم دا دی چې هیوادونه باید جوړ کړو او
ټولنیز مسولیت په خپل غاړه باندې ومنو او د خیر او د خیګنې په کارونو کې یو بل سره یو ځای کار وکړو، جمعهتونه جوړ کړو، مکتبونه جوړ کړو، همدارنګه شفاخانی او روغتونونه را جوړ کړو، د بیوزلو سره مرسته وکړو او صدقې جاریه ترسره کړو. نو همدې لپاره ټولو نه ښه کار دا دی چې باید د هیواد په خدمت کې یو بل سره یو ځای کار وکړو، ځکه چې د هیواد د خدمت کول د فضیلت ټولو هیوادوالو ته رسیږي. نو له همدې لپاره په ګډه سره کار وکړو، یووالی رامنځته کړو، د خلکو کې پوهه رامنځته کړو، یو له بل سره مرسته وکړو، او ځکه چې هیواد مونږ او تاسو ټولو لپاره دی او د پرمختګ په صورت کې ګټه مونږ او تاسو ټولو ته رسیږي، او همدارنګه د هیواد پیاوړتیا او د دې رامنځته کیږي چې تمدن پکې رامنځته شي، او زموږ تاریخ هم د دې ښودنه کوي چې مصري ولس همیشه د هیواد د پرمختګ او ودې لپاره کار کړی دی، او په دغه ډګر کې د خیر او د ښېګڼې په برخه کې باید یو له بل سره یو ځای کار وکړو. الله جل جلاله دې مونږ او تاسو ته لوړ همتونه راکړي چې ترسو د هیواد د ودې او د پرمختګ لپاره کار وکړو، ترسو ګټه مونږ او تاسو ته په دنیا او آخرت کې ورسیږي. زموږ هیوادونو ساتنه دې الله وکړي، او همدارنګه د ټولو هیوادونو ترڅنګ زموږ د هیواد ساتنه او همدارنګه ناصر او حافظ وګرځوي.